دا ویل د مړه دا ویل کنده دا سره چلی او دا سره چلی ګلسیار دا ما ویل کنده خو د سره چلی او د سره چلی ګلسیار وای دا تاسو سټه مرتا والا کړو دا شی یو ولز بجی بس دړه تنګ شنو بس دې دلار کې دې ګوشه ویل دلار کې دې ګوشه ویل نو دې پرونی یو ولز بجی تاسو دې کسانو تا والا او دې دلار کې دې دې ماهیت نازره کمزور دا ذهن کمزور دی خو دا خو ذهن هم لک کمزور دی ماهیت نازره کمزور دا او د کینو له خپل مالدیانو سره دی روري ګلسیار نومې دی او دا چې کوم ملک روک شوی د نوم چې کوم دی شکیل احمد دی او دا پلار مون سره ولار دی والد صاحب ډیر زیات پریشان دی مین دی فین دی ټولې جاړي په کور کې ډیر زیات پریشان دی مړې نشته جوړاشتا نو ډیر زیات پریشان دی نو دا شکیل نوم شکیل احمد دا چې کوم روک شوی دی شکیل احمد نومې پلار یې زیارت ګل نوم دی او مون تعلق ساتو 400 روډ تخت آباد شاهلم پل او پارم کورونه مونږ دې سره تعلق ساتو او دوزی علاقه ده او ناکیم تاڼه ده ناکی تاڼه دوزی تاڼه ده دې سره مونږ تعلق ساتو موبایل نمبر بیا لږ وایه موبایل نمبر چې زمون کم دی 0315 910 50 48 0315 910 50 48 او نظام الدین بھائی ته زه دا ویم چې پلیز تاسو دا د خپل پیج نه شیر کړئ ستاسو به ډېره مهرباني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګرو دا بابا جی پخپلم د خپل بچی پغم درد کې کوم دی نه پوهیږي دومره چیرې زه سوې ما خو زه نه پوهیږم یو غم د بل غم نه بهتر وي چې ډوبو په فکر کې شو که د ورکو په فکر کې شو بهر دا ویډیو ور ډیر ډیر شیر کړئ دا کم ځوان چې تخکاری دا ذهني توازن نه لږ کمزورې دی نو که چا ته په نظر راغلي د مرګر دوستانو سره تلی بیا راغلي نه چا ته بېدرکه شوې دی نو زه په خپله دا اوس د شپې ناوخته دی کورته رالم نو د غیرو رس شیر نظام الدین بھائی دا ویڈیو ورا شیر کے چہرہ دا لک خپل کوڑ تراش نو گورے دی روڑ دا خبر مو رے بہار کچھا تا نظر آ گئی ندی سر راوی تو کیسے جی والسلام